یو بل کار زیات کیږي چې ما دې موضوع کې نن دغه خبره هم راټل کړه او زه ډېر خپم شوم په دې باندې چې زموږ نوجوان نسل یو فتنه نه ده چې مخې ته راځي او هغې په کې مبتلا کي او موږ په منبر باندې د هغې بیانونه کوو. یو فتنه ده چې د هغې موږ وضاحت وکړو. یو غټه فتنه بله هغه راپیدا شوې ده اوس. کیدای شي زما په دې خبرو باندې خلک خپم شي، که بهر څوک اوري کیدای شي هغې هم پرې خپه شي چې تا تیزي وکړه هسې تیرې وکړو. لیکن زه الله ګوا کوم په دې باندې چې زما مقصود صرف خیر خواهي ده. که څوک دغه کار کوي کوي دي، ماته هیڅ نقصان نشته دی، راته فایده شته دی. او که څوک یې نه کوي هم ماته څه فایده نشته دی. وما علینا الا البلاغ، زموږ په سیمه باندې صرف رسول دي. هغه دا رشي وي 2014 نه یو ډرامه جوړه شوې ده. هغه ډرامه ډېر په عروج باندې وس روانه ده او د هغې ډرامې نوم دی ارتغل ډرامه. ارتغل لیک او ارتغل لی څه شی دی؟ دا د ترکو په تاریخ باندې په دولت عثماني باندې دا ډرامه جوړه کړل شوې ده او دا غي تقریبا څو سیزن دی او سره 1500 ټریک نه سیوا. او په هغه ډرامه کې ډیر خلک مبتلا دي. زه خو عام خلک نه یادو یوازې، زه په افسوس سره دا وایم دیندار طبقه خاص کرا خلک چې د علماو لیبلې پسان باندې لګولې دي هغه خلک هم په دې ګن کې مبتلا دي، په دې غم کې مبتلا دي. پای کې زیات وقت هم وکړه ټیم پاغي باندې سایه کو او دومره نشه لري دومره نشه چې کله سړی شروع کی وي بیا ته صبرې کی نه وي او دومره نقصان پکې دی چې بل ورځ یو قاری دی د قران و هغه ویل چې دومره غټ مصیبت دی چې زه په اخته شی وم. اوس په دې رمضان کې نو ما به نور کله سپاره دوه سپاره تلاوت کاو، اوس تک ډرامه ګورم نو د پښمنۍ پورې دې ډرامې ته ناست یم زه د پښمنۍ پورې. او یار یو څه شی دی وای دا اسلامی تاریخ مونږ ته خی. سبحان الله، زمونږ تاریخ ډرامو ته پاتې شو، په ډرامو به اوس مونږ خپل تاریخ زده کوو. کته تاریخ ګوري راشه وګوره د تاریخ کتابونه البدایه و نهایت ابن کثیر اردو کې چاپ ته خیر ده کته په عربی کې را. تاریخ طبری د ابن جریر وګوره، الکامل د ابن العسیر وګوره، تاریخ ابن خلدون وګوره، المنتظم د ابن الجوزی وګوره. دا نور کتابونه د تاریخ هغه مطالعه کا تا ته په خپل اسلامی تاریخ پته ولګي. او ډرامو ته خبر رااله، بلکې زه ډېر په افسوس سره دا وایم چې بعضې مدارسو کې بعضې علما دي ډرامې ترغیب خلکو ته ورکوي چې دا وګورئ د دولت عثمانیه او پای کې نقصان څومره دی. زما وروڼو نقصان د هغې وګورئ، اگر چې پای باندې ډېر علما ردونه لیکلي بډې په تفصیل سره تاسو په ګوګل کې سرچ کولی شئ. زه تاسو ته غټې خبرې د هغې ذکر کوم. اول نمبر په دې کې غټ نقصان دار دی چې په دې ډرامه کې د واده نه مخکې د عشق معشوقې باز شروع دی. یو هلک عاشق وي بله معشوقه وي، عشق معشوقه پای کې شروع وي، د یو بل سره د محبت اظهار دا خبرې پای کې شروع وي. یعنی زمونږ نوجوان نسل ته د نه واده نه مخکې د عشق او د معشوقې درس ورکېدلی شي چې عشق معشوقه کوئ خیر دی. دا غټ نقصان په دې ډرامه کې تاسو کتلی شئ. دویم نقصان په دې کې میوزک په دې کې موجود دی، د شیطان آواز په دې کې موجود دی. خپل روجی مونږ په دا میوزک باندې خراب کړي، نوم مونږ ورکړی د اسلام او دا ګوړه کې زهر مونږ ته میلاوېدلی شي. زما وروڼو دا په ګوړه کې زهر مونږ ته راکولي د اسلامي ډرامې په نوم باندې میوزک مونږ ته اورولی شي او مونږ خپل روجی پای باندې خراب کړي. دریم نقصان پای کې دارې چې پای کې د زنانه او د نارینه اختلاط تاسو پاټونه به د هغې بازي کتلې مي چې پای کې جینکۍ نیم برهنا چنیم لباس تا غیشتا مٹی لغڑی سر تور سر میک اپ کی اغی دیش قود ماشقی او دمینی خبری دی آلکانو سر کئی پا دق ڈراما کی موجود تیرا صرف نمی والا بدل کنے دے نورم اقام چکم ڈرامی دی او مقا طریقہ بانی دی دا ڈراما چلی گی. نو بل نقصان پا کیا غدارے چی پا دے کے شرکی الفاظ اغا پا کی استعمالی گی لکہ دا الفاظ پا کی استعمالی گی کبو کسانو چې کتلی غیبا او ریدلی او نور دی توبو باسی پای کې د الفاظی یا عبدالقادر جیلانی مدد، عبدالقادر جیلانی مدد وکا، یا خضر علیہ السلام مدد، خضر علیہ السلام مدد وکا. د شرک او د کفر الفاظ پرې کې استعمالېږي. لکه په توحید غیرت تدرزی تاسو لا د لا په وحدانیت غیرت تدرزی چې د شرک او د کفر الفاظ تاسو اورئ خوند تیالی.
بل نقصان پای کی دارے چپائے کی مخ کی مولا ترشے یو بدعتی و ملحد ابن عربی اگے پکی دا ولی پر شکل معنی پیش کرے شدا ولی اللہ دے او اگا پا یوزے کی ناسی او کشف و تکیی چی ار تغل تصیب و تکلیف تیر دیزن کسان پسی لی دا کشف خبری پائی کی دا غیب دانی ابن عربی تا پیجنے وے ابن عربی سوکتے ابن عربی پا بارا کی امام بقائی مستقل کتاب لکھنے دا اگا پا کفر بانے چیز دا کفری عقیدہ وا کتابی لکھنے فصوص الحکم الفتوحات المکیہ عام من علیگی وس اردو کیم چاپ شعرے او پائی کی اگر الفاظ سوئی دا ٹول کائنات اللہ دینا اعوذ باللہ او الفاظ سوئی العبد رب والرب عبد فلا ادری من المکلف بندخ رب دے رب بند دے ما تا پتہ نشا چی مکلف سوک دے پدے اعمال صالحہ بانے ابن عربی آکس تے شیخ الاسلام ابن تیمی دا مجموع الفتح ما رام را دیر پارا شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ دا معمولی سڑے ندے شیخ الاسلام لقبی حاصل کرے دے دا شپکم اومی صدی عالم دا امام ابن القیم رحمہ اللہ دا غو استاس دا ابن کثیر استاس دا حافظ زہبی دا غو استاس اوہ عالم دے چھ علماء وی بحر لا ساحل لہو دریاب دا علم دے چھ کنارے ہم نمعلومی گی علم سمندر دے شیخ الاسلام مجموع الفتاوی کی دویم جلد کی لکھی دیا ماسا چکم نسخرہ دار الکتب العلمیہ والا چاپتے پائے کی دن چاہتا دی ابن عربی بارا کے تپوس کرے اگت باسی لکھلے دے بیاوئی نداغا قائد ذکر کئی داغا ادارنگی دے ابن تلمیسانیہ و ابن فارز وغیرہ ابن سبعین ندائی طول بارا کے داوئی وی ولہذا يجعلون فرعون من كبار العارفين المحققين وانه كان مصيبا في دعواه الربوبيه ويدا ابن عربي او زمل گري خو خلق دي چي ديو فرعون دو چتا اوليا او نگر زول دي چي فرعون غط ولي الله دي وانه كان مصيبا في دعواه الربوبيه او يدا چي دا دعوا کول چا ربكم الاعلى دا دعوا يدا بالکل سي وي ويزكا چاغت كي الله نه نوتل او نعوذ بالله ويزكي ويل چا ربكم الاعلى نبی عروس توید وی ویکفیک معرفتن بکفرهم ددیو اگا کفر داغی پی جنگلی ستار پار دا پورا دوی ان من اخف اقوالهم ان فرعون مات مؤمنا وی ددیو دیر لان دی خبر کمزوری خبر اگا دار غٹ خبر لسکی کمزوری خبر دا دی ابن عربی وغیر دارا چی دی وی فرعون دا مؤمن مل شوی دی بری من الذنوب پاک تید گناہ روی سخت الفاظ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا دی خلق مبارکی بیا اگر ذکر کری دی اور شیخ الاسلام بیا دلتا دا علماء اقوال پکی نقل کری دی مخکنی علماء دا اگر اقوال پکی نقل کری دی لکہ اگر فرمائی شیخ ابراہیم الجعیری الجعبری دا اوکا صدای مبارکی وی شیخ الاسلام وی دو ویل او دا شیخ ابراہیم الجعبری دا کستے چھتے ابن عربی سے ملاقات شئے ہو نو شیخ الاسلام ہوئی کما قال شیخ ابراہیم الجعبری لما اجتمع بی ابن عربی صاحب هذا الكتاب وی ابراہیم الجعبری وی چکل دا ابن عربی سے ملاو شنا غویلی ہو چھتا ہوئی دی فسوس لکم داری مصنف تے وی رعیت شیخا نجسا دا یو گند شیخ مالی دلے ہو یو کذب بکل کتاب انزلہ اللہ و بکل نبی ارسلہ اللہ ابن عربی آگا کس دے چی دا ہر کتاب چکم اللہ نازل کرے باقی کفر دا کرے دے او دا ہر یو نبی تکذیب دا کرے دے دا دا ابن عربی حقیقت دے دا پارتا غلقی خیمنگ دا ولی اللہ ایتی جوڑ کرے دے دا اللہ خاطر وکے لگا دا اللہ نبی رے گئے خپل دین اگین اڈا کوسلم جوڑا ہوئی چی خپل دین تا سپر ڈرامو پسی مناثر کا اپر ڈرامو پا خپل تاریخ و سیرت منگا وزگورو ٹول ٹیمون پا دے بانے سائک رہا او تچی کنا دار تغل ڈراما کھو رہے او پا دے کنا گا خزی راشی دے شک ما شکی خبرے کی دلیشی پا رمضان کی تا قتل تا تد اللہ دا آیات نو یاد قل للمومنین یغضوا من ابصارهم مومنان تیو چی خپل نظرون اخکتا کئی کم مفسر کم محدث کم فقیح تا تا اجازت در کرے دے چی دار تغل در ڈرامی دا غی بربند خزی تا قتلے شی خیر دے چیلنج سرویم تحقی سرویم یو محدث پیش کی تاسو چی غیلی خیر دے در ڈرامی خزی تا قتلے شی زہرانیم دا غو علماء تا لگ دا اللہ نویری گئی والد امت پا گمرائی کی مبتلا کوئی اللہ والی خودی نمتو گو رے ڈراما تدبیر ایمان نپوی ڈراما ہوئی چتا ڈرامی پا نمتو نپوئی گئی ڈراما خوئی دیتا چا حقیقت تلری اور تیرے بلنم تو گولا مڑا ارتغل سنوم دے ارتغرل اور ارتغل دا سنوم دے
او دا ټول دروغ دی پدې کې. اور تغل پکما زمانہ کی دیر شہر تقریبا دولت عثمانی دائنہ 20 سال غمخ کی وفات شوئے دے خپن اوقات پا دے مخراب ہوئی لگ اللہ نوی لگے منگ سر چند ٹیم پاتی دے لگ وقت منگ سر پاتی دے ٹیم خط پی دو والا دے منگ دیر غر سفر کرد اللہ طرف تا دا لگ ٹیم لگ چند منٹو منگ سر پاتی دی دا منگ دار تغل پر راما والی اپا پب جی گیم بانے منگ خراب لگ لذا اللہ نے ویری گئی ما تا پترا چڑیر خلق و پدیبان خپا کی یا رجی داخو دا ترکو تاریخ اسلامی بین شوید دروغ ولی بین کذاب و مفتری پہاشی اور یعنی پکی خی ہوئی دا ہوئی تاریخ دے ہوئی تا تاریخ شوقی لان شبار کتاب والا تو گورا گا دا علماء تاریخ اگا پا دا کی سر شر پا آواز کی شر ہو گورا گا واو را گا پا خپل باندی تلاڈ ڈرامو تو مزت اخلی تو تا تر یارانی چل خی پر ڈرامو کی تا تر قتل غارہ چل خی پر ڈرامو کی لہذا اعتکاف تناسی او تر ارتغل ڈرامہ گوری تر رمضان روزہ تا نیولی دا تر شپیدا ڈرامی گوری مڑ تا نہ حیا نظر زی تے شرمی کی نہ اللہ نا خو شیطان در خلق کو سر کی دسی پٹی کڑی دی چہ دے اسلامی ڈرامی پنوں باندھی فحاشی اور یعنی او بدنی گوری لگ دا اللہ نے ویری گئی لہٰذا خپل اوقات مزائے کوئی اللہ رب العالمین سوال لے چل اللہ رب العالمین مانے آخری آشر دا خپ خیستہ طریقے سے تیرے کی اللہ دی مر توفیق را کی چمک پڑے کہ خپل اللہ خوشحال کو خپل اللہ پہ کی راضی کو ردی بی ہودا ڈرامونا ددی فلمونا نا ردی گانونا ددی گیمونا نا دے رمگ خپل اللہ محفوظ و ساتھو او دا یسو رزی دی چی پڑے کہ خپل اللہ خوشحال کو چی بی اپا آخرت کی التشرمی دلی شرط ولاڑ لیو اللہ دی منگ دا آخرت دا شرم نا محفوظ و ساتھی اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين.